بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. زمان د نن ورځ درس الویولر وینټیلیشن یا سنخی تهویه او د غازاتو یا اکسیجن او کاربون ډای اکساید تبادله ده. د غازاتو د تبادلی او یا د تنفس پر رابطه باندې مونږه په تیرو ساعتونو کې هم څه خبرې کړي. خو د تنفس اصل مقصد انساجو ته د اکسیجن رسیدل او د هغې نه د کاربون ډای اکساید ایستل دي. دې مقصد ته د رسیدو دپاره مونږ ټول تنفس په څلورو مرحلو باندې ویشو. یو یې الویولر وینټیلیشن، بل د غازاتو تبادله د الویولای او د وینې ترمنځ، او بل په وینه کې د غازاتو انتقال، او بل د دې ټولو کنټرول یا ریګولیشن اف ریسپایریشن. د تنفسي اصل مقصد دغه څلور خبرې دي. الویولر وینټیلیشن څه معنا؟ الویولر وینټیلیشن یا سنخي تهویه یا د غازاتو تبادله د اتموسفیر او الویولای ترمنځ، دې ته چې ویل کېږي الویولر وینټیلیشن. په دې حالت کې څنګه چل کېږي؟ په نه یوازې په دې حالت کې کله چې تنفسي سیستم غازات د یو محیط نه بل محیط ته ځي، نو د قسمي فشار د تفاوت په برکت باندې ځي. په کوم طرف کې چې قسمي فشار زیات وي، په هغه طرف باندې غازات انتشار کوي. په کوم طرف کې چې قسمي فشار د هغه غاز کم وي، مثلا د اکسیجن قسمي فشار په اتموسفیر کې 1.95 میلی متره سیماب دی، خو د عمدي اکسیجن قسمي فشار په الویولای کې بیا 1.4 میلی متره سیماب دی. چې د دوی په منځ کې فرق څومره دی؟ فرق یې 1.55 دی. که د 1.95 نه 1.4 لاړ شي، 1.55 پاتې کېږي. نو 1.55 میلی متره سیماب د دې د قسمي فشار تفاوت دی. د همدغه فشار تفاوت د دې سبب کېږي چې غازات د اتموسفیر نه الویولای ته راتیر شي. منګه مخکې ویلي چې په هر تنفس کې 1500 سیسي هوا سږو ته داخلیږي، چې دغه اندازه منګه د ټایډل والیوم په نامه باندې یاده کړې وه. د دې جملې نه 1500 سیسي په مړه مسافه یا په ډیډ سپیس کې پاتې کیږي. مړه مسافه د تنفسي سیستم هغه برخه ده چې د غازاتو په تبادله کې برخه نه اخلي، صرف په انتقال کې برخه اخلي. او کومې برخې پکې شامل دي؟ ترخیې پکې شامل ده، برانکسونه پکې شامل دي، برانکیولونه پکې شامل دي، او بالاخره ترمینال برانکیول هم پکې شامل ده چې دې باندې مونږ مخکې هم خبرې کړې. نو 350 سیسي هوا الویولای ته ورداخلیږي. د بله طرفه مونږ مخکې ویلو چې په الویولای کې 2300 سیسي هوا چې مونږ د فنکشنل ریزیجوال کپاسیټي په نوم باندې یاده کړې وه هلته موجوده ده. نو د دې لپاره چې دغه ټوله هوا یا دغه ټوله 2300 سیسي هوا په تازه هوا باندې بدله شي، نو څو تنفسو ته ضرورت دی. هغه محاسبه چې د دې مقصد د سرته رسولو لپاره شوې ده 14 تنفسه دي، یا په بل عبارت هر 14 تنفس په آخره کې په الویولای کې ټوله مخکینۍ هوا په تازه هوا باندې بدلیږي. نو نتیجه دلته دا شوه چې د دې نه یا د اتموسفیر نه الویولای ته اکسیجن د قسمي فشار د تفاوت په برکت باندې راورسید. راځو دې ته چې د الویولای نه څنګه وینې ته داخلیږي. نو د دې لپاره چې د الویولای نه وینې ته د اکسیجن په انتقال باندې پوه شو، د تنفسي غشا
او د غازاتو د نفوس قانون ته یو لنډه کتنه ضروری ده. تنفسي غشا باندې مونږه مخکیم خبرې کړي چې دا یو نازکه غشا ده چې نیم مایکرون زخامت لري او یا متر مربع مساحت لري او د شپږو طبقو نه جوړه شوې ده چې دا شپږ واړه طبقې د الویولای نه د کپیلری په طرف باندې عبارت یې د سرفیکټان طبقه، بله اوبیزه نازکه طبقه یا واټری تین لایرز ده، بله الویولر اپیتیلیوم ده، بله انترتیشیل سپیس ده، بله طبقه کپیلری بیسمنت میمبران ده او اخیری طبقه کپیلری اندوتیلیوم ده. تنفسي غشا د دغه شپږو برخو نه جوړه شوې دي، باندې مونږ مخکې هم خبرې کړې، اوس هم بیا مو پېژنده. بل مو وویل چې د غازاتو په قانون باندې پوهېدل ضرور دي. غازاتو په قانون باندې مونږ په حجره کې خبره کړې چې هغه د نفوذ قانون دی. نفوذ یا ډیفیوژن په یو غاز محیط کې د مالیکولونو ګډوډ حرکت دی چې د کینیټیک انرژۍ د تبادلې په صورت کې منځته راځي. مثلا دا د ای یو مالیکول دی، دې د بی د مالیکول سره تصادم وکړه، دې کینیټیک انرژي د لاسه ورکړه، دې واخیسته. دې د سی سره تصادم وکړه، دې کینیټیک انرژي د لاسه ورکړه، دې واخیسته. دې د ډی سره تصادم وکړه، په همدې ترتیب دې د ای سره تصادم وکړه، یو کینیټیک انرژي د لاسه ورکوي، بل کینیټیک انرژي اخلي، دغه اخلي لاسه راوړي. د دې کینیټیک انرژي تبادلې په نتیجه کې د غازاتو مالیکولونه انتشار کوي. مونږ څنګه ډیفیوژن تعریفو؟ ډیفیوژن په یو مایع یا غاز محیط کې د مالیکولونو ګډوډ حرکت دی. ځکه دا داسې لاړ، دا داسې لاړ، دا داسې لاړ، دا داسې لاړ چې د کینیټیک یا د حرکي انرژۍ تبادلې په صورت کې منځته راځي. نو کله چې د کینیټیک انرژۍ تبادلې صورت ونیو، دغه مالیکولونه ځي او د غشا سره تصادم کوي او یو فشار تولیدوي چې دغه فشار ته د همدغې غاز کسمی فشار ویل کیږي. او د همدې کسمی فشار د تفاوت په برکت باندې غازات یو محیط نه بل محیط ته تیریږي. ډیفیوژن یا د غازاتو نفوذ دا د یو شمیر فاکتورونو په واسطه باندې متاثره کیږي چې دا فاکتورونه عبارت یې ده د حجروي غشا په دواړو خواوو کې د موادو غلظت تفاوت یا کانسنټریشن ډیفرنس، بل د غشا مساحت، بلې سالبیلیټی یا د انحلال قابلیت، بلې مالیکولر ویټ او همدارنګه کوتر. هر څومره چې د غشا په دواړو خواوو کې د موادو د غلظت تفاوت زیات وي، په هماغه اندازه د ډیفیوژن سرعت زیات دی. مثلا دا غشا شوه، دلته لږ مالیکولونه دي، په دې بله برخه کې ډیر دي. نو که څومره چې دغه تفاوت د دې طرف او دې طرف منځ کې زیات وي، د ډیفیوژن سرعت زیات دی. ولې زیات دی؟ ځکه چې کوم طرف کې چې مالیکولونه زیات شي، دلته تصادم ډیر رامنځته کیږي. دلته ډیره کینیټیک انرژي تبادله کیږي، ډیر مالیکولونه یو د بل سره تصادم کوي، ډیر مالیکولونه غشا ته تیرېدو لپاره مراجعه کوي. نو ځکه د ډیفیوژن سرعت پکې زیاتیږي. په همدې ترتیب باندې هر څومره چې غشا مساحت زیاتی، د ډیفیوژن سرعت زیاتی. که دا غشا دومره وي، د ډیفیوژن سرعت به کمی، خو که دا غشا دومره شوه، د ډیفیوژن سرعت زیاتیږي. ځکه چې د ډیرې ساحې نه به ډیر مالیکولونه ورتیر شي. په همدې ترتیب هر څومره چې د یو مالیکولونو یا د غازاتو یا د نورو موادو د انحلال قابلیت د وجود په مایعاتو کې زیات وي، د ډیفیوژن سرعت به زیات وي. مثلا اکسیجن یا کاربون ډای اکساید یا نایتروجن یا الکول یا شحم، دا مواد د انحلال قابلیت زیات دي، نو په دې کې د ډیفیوژن سرعت هم پسې زیات دي. بل هر څومره چې مالیکول وړوکی، په هماغه اندازه د ډیفیوژن سرعت زیات دي. که غټي، د ډیفیوژن سرعت کم دي. په همدې ترتیب هر څومره چې غشا زخامت زیات وي او کوتر زیات وي، په هماغه اندازه د ډیفیوژن سرعت کم دي. که چېرته مونږ دغه ټولې خبرې سره یو ځای کړو، نو په دغه یو فارمول کې مونږ
په دغه ټول مقصد خپل لاسته راوړی شو چې ډیفیوژن مساوي کیږي دلتا پی ضرب ای ضرب اس پر ڈی ضرب مالیکولر ویٹ. دلتا پی څه دی؟ دلتا پی د غشا په دواړو خواو کې د موادو د غلظت تفاوت دی. ای څه دی؟ ایریا ده یا مساحت دی څومره چې غشا زیاته وي. او اس څه دی؟ دا سالبیلیټی ده یا د انحلال قابلیت دی. ڈی څه دی؟ ډیامیتر او مالیکولر ویټ. نو که دلته موږ وګورو هر څومره چې دغه پورتنی طرف زیاتیږي او لاندینی طرف کمیږي، صورت زیاتیږي او مخرج کمیږي، د ډیفیوژن صورت زیاتیږي. خو برخلاف که دا زیات شو او دا کم شو، نو د ډیفیوژن صورت به هم کم شي. ما مخکې وویل چې د الویولای نه د وینې په طرف باندې یا د کپیلری په طرف باندې د اکسیجن د تیرېدلو لپاره ضروري ده چې د تنفسي غشا او د غازاتو په نفوس په قانون باندې موږ پوه شو. اوس پوه شو راځو خپل مقصد ته چې د الویولای نه اکسیجن څنګه کپیلری ته داخلیږي. اول په دې باندې ځان پوهېدل پکار دي چې دا کپیلری کومه کپیلری ده، دا د وجود د کومو برخو کپیلری دي، دا د وجود د سږو کپیلری دي، پلمونری کپیلری دي. نو پلمونری کپیلری کې اوس کومه وینه موجوده ده؟ دا پلمونری کپیلری ده. دغه طرف یې شریاني نهایت دی او دا طرف یې وریدي نهایت دی. شریاني نهایت کې دا یو استثناء ده چې په دې کې غیر اکسیجن داره وینه موجود ده، او دا هم یوه استثناء ده چې په دې کې وریدي کپیلری دي خو اکسیجن داره وینه پکې موجود ده. دا وینه ده هغه وینه ده چې د وجود د نورو برخو کې اکسیجن د لاسه ورکړی او بیا رایټ اتریم لا راغلی، بیا رایټ وینټریکل لا تللی، بیا د پلمونری ارتری په واسطه باندې سګوله ورغلی، بیا په وړو څانګو باندې شل شوي، بلاخره ارتیریا کپیلری لاسته راغلی. نو دې کې هغه وینه ده چې اکسیجن پکې کم دی. د اکسیجن قسمي فشار په دې وینه کې څومره دی؟ 40 ملي متره سیماب دی. خو په دې نهایت کې بیا د اکسیجن قسمي فشار زیاتیږي. ولې زیاتیږي؟ ځکه چې اکسیجن د دې طرف نه دې طرف ته د ډیفیوژن د مرۍ په واسطه باندې راتیریږي. څنګه راتیریږي؟ په الویولای کې د اکسیجن قسمي فشار 140 ملي متره سیماب دی، خو په کپیلری په شریاني نهایت کې 40 ملي متره سیماب دی، چې فرق یې د دې او د دې په منځ کې 40 ملي متره سیماب دی. نو د امدې قسمي فشار د تفاوت په برکت باندې اکسیجن د الویولای نه کپیلری ته راتیریږي. که چیرته موږ د دې ګراف رسم کړو، نو په نورمال حالت کې د اکسیجن قسمي فشار په پلمونری ارتیریال کپیلری کې 40 دی. که دا موږ 140 فرض کړو، نو چې څومره اکسیجن دلته راداخلیږي په هماغه اندازه د اکسیجن قسمي فشار هم دلته لوړیږي. نو ګراف همدغسې پورته ځي زی. بالاخره کله چې 140 ته ورسېده، نو بالاخره دغه ګراف هم بیا دغسې بیرته راستنیږي. نور بیا د اکسیجن په قسمي فشار کې زیاتوالی منځته نه راځي. اکسیجن راداخلیږي. بالاخره اکسیجن قسمي فشار په دغه وینه کې څومره ته رسیږي؟ 140 ملي متره سیماب ته رسیږي. دا اوس کومه وینه ده او دا کومه وینه وه؟ دلته شریاني کپیلری وي چې اکسیجن یې نه واخیستې، او دلته وریدي کپیلری شوې چې اکسیجن یې واخیسته. نو دغه وینه اوس د زړه په لور باندې روانه ده، زړه ته ټولیږي او د پلمونري وینې په واسطه باندې زړه ته ورداخلیږي. اکسیجن کپیلریو ته راداخل شو. اوس په کپیلری کې به څنګه چل کیږي؟ په کپیلری کې به د وینې په واسطه باندې دغه اکسیجن انساجو ته وړل کیږي. په وینه کې اکسیجن په زیاتره اندازه د هیموګلوبین سره په مخلوط شکل باندې انتقالیږي. د هیموګلوبین په موجودیت کې نسبت د هیموګلوبین نه موجودیت ته د اکسیجن انتقال د 10 نه تر 100 کرتو پورې زیاتیږي. خو چې کله اکسیجن انساجو ته ورسېده، په انساجو کې بیا
التم د قسمی فشار د تفاوت په برکت باندې انساجو ته تیریږي. په انساجو کې د اکسیجن قسمی فشار کم دی، په دې وینه کې زیات دی. بیا چې کله انساجو ته ورسید، د انساجو نه کې د اکسیجن قسمی فشار زیات دی، حجراتو په داخل کې کم دی، نو بیا التم د قسمی فشار د تفاوت په برکت حجراتو ته ورداخلیږي. کله چې په حجراتو کې اکسیجن مصرف شو، کاربون ډای اکساید تولیدیږي. کاربون ډای اکساید په هماغه لاره باندې ځي کومه باندې چې اکسیجن تلی او د اکسیجن په مخالف جهت باندې ځي. کاربون ډای اکساید ځي په وریدي وینه کې ځي بالاخره چیرته ځي؟ د کپیلریو ته ورداخلیږي. په کپیلریو کومو کپیلریو ته؟ پلمونري کپیلریو ته. په پلمونري کپیلری کې د اکسیجن د کاربون ډای اکساید قسمی فشار زیات دی، هلته 15-30 ملي متره سیماب دی، خو په الویولای کې بیا 30 ملي متره سیماب دی. نو دلته د 15 په تفاوت باندې کاربون ډای اکساید الویولای ته تیریږي، او بیا په الویولای کې د اتموسفیر په نسبت باندې د کاربون ډای اکساید قسمی فشار زیات دی، نو بیا د هغې تفاوت باندې د باندې خارجیږي. نو دا دوه مرحلې شوې. موږ مخکې وویل چې تنفس ټول په څلورو مرحلو کې ویشو، چې یو د ګازاتو تبادله د اتموسفیر او الویولای په منځ کې، او بل د ګازاتو تبادله د الویولای او وینې په منځ کې. درېیمه مرحله یې چې د ګازاتو انتقال دی په شریاني وینه کې. دې باندې به موږ په راتلونکي ساعت کې خبرې وکړو. د توجه نه مننه.